نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، عزت مندو حاضرين ومسلمانان، دير زمانه پس تاسو په دې جماعت کې زنن تاسو ته وته او د ډېری بیماری او د ډېرو اخراجاتو د برداشت کولو نه پس الله توفیق راکړه چې ستاسو په دې شاعتیا په دې مجلس کې حاضر شو. دویم، زما ورور شمس الحق حنیف سے چې کوم کارنامه کړې ده ډېره قابل قدر ده او ډېره د احترام او د مبارکبادۍ حق لري چې موږ د هغې مبارکباد وکړو. زمونږ په نسبت دا عمر کم، خو الله والا پوهه ښه زیاته ورکړې ده، ښه مهارت یې ورکړی دی. زه سوار ته تللی وم پخوانۍ خبره، مارتو مولانا زما استاد، او زه د امام بخاري رحمة الله عليه غوندې خبره کوم. امام بخاري رحم الله وایي چې ما د علي المديني په مجلس کې چې کینم نو ماته ځان سپخ کار شي، او د بل استاد په مکه چېرته کینستلیم نو ماته ځان سپک نه دی ښکار شي. زه د هغې په طبع دا وایم چې مولانا د مرتوم زما په نیز باندې داسې و چې د هغه په مخ کې به زه کیناستم نو ماته به ځان سپخ کاره کېد، او ما ډېر استادان لیدلي دي خو د هغې په مخ کې ماته ځان سپک نه دی ښکاره شي. کوم استاد چې په کوم ځای پوهېږي په هغې زه هم پوهېږم. دا د الله احسان دی، داسې نه چې په دې وخت کې پوهېږم، طالبګیری په زمانه کې پرې پوهېږم. الحمدلله مولانا زما استاد درې میاشتې موزم ایستلي خیالي مې ته ویله نو یو هفته مې دې سبق وویلي. ما یې جي که دا سبق هم دغسې وي نو زه خو یې نور نه ویم دغسې دی نو کتاب مې ترې خو مارتون موري صاحب څو نو ما به چې ځان ته کتل نو ما به وی چې د ده په مخ کې خو زه هغه وړوکی چڼی یم. یو خبره پکې داسې راغله چې زه لاړم او سوات ملاقات مارتون مولانا ناست دی او په ما باندې پټ پټ اعتراضونه هم کوي چې ته ډېر نه راځې، مطلب بیا دی مولانا نقیب احمد صاحب راځي او ته ډېر نه راځې. او هغه چې د ابن تیمیه د کلام نه د کتابونو نه اقتباسات راغونډ کړي او هغه زما په مخ کې وړاندې کړي او زه پرې داسې خفه کړم. نو زه په دې نه یم خفه چې مولانا نقیب احمد ته نقیب احمد ولي وایي، مشر سړی دی، هغه شاګرد دی. خو زه په دې خفه وم چې امام ابن تیمیه زما باندې ډېر لوی، اګر چې په ټول مصرف زما اتفاق هم نه کړي، لوی عالم دی، حافظ دی، ښه محدث دی. ابن کثیر تا وای مسند احمد یاد، ابن قیم تا یاد، ابن تیمیه تا یاد، 40,000 احادیث په دې ده شپږ جلد غټ دی چې بیا دې ویل خدا په باره کې وی چې ابن تیمیه زه د توسل د ذات پایله مې ته د پیغمبر توسل کوا په دې کې واه په تابعداري دا خبره د پیغمبر زار وسیله ده. نو داسې دا د مالي یو دا خبرې نو ما څه خبرې وکړې زما استاد څو نفر دي شاه مرشاد صاحب ډېر زیات وي شاه صاحب دسې وي مې چې شاه صاحب دسې نه دي ویلي شاه صاحب دسې دي د هغه په مخکې مو خبرې کولی شو. نو مولانا صاحب وایي چې یاره په دې بحث نه کوم، خو که ته دې اسمان ته وخیژې که نه خو زما شه. نو زه په دغې خبره ډېر خوشحاله یم چې که اسمان ته وخیژم دغه شاګرد دې وایي، ما که څه کمالات حاصل کړي دغه نه دي. زه په استادانو کې د هغه قابل قدر ګڼم، د هغه په سبق پوه شوی یم، د هغه په سبق مې چلې زده کړې. نو زه سویلی نه شم
خو شمسو کا خانی پوچھا سوی کر اسمان تو بھی زبا چاہ کرتے ادیو کال نرے دکل خبر پوچھوئی نزو پدیر خوشا لے او دویم خبرہ تاستا داغی علومات ترکرے شو نو دا ہم یاد ذرا چی امام بخاری رحمت اللہ علیہ وی پیغمبر خدا لڑولی جی بہت دی حال زمان و سر اتفاق نشتی اگر او دو ہم سار پیش کری دی یوی دا حبشی نغستے دی یو دا پارسی نغستے دی او دای آیات پیش کری اختلاف پیرسل کن و الوالی کن دا اللہ نعمدو دی جیب اصلاس و بدل دی دا نعمد دا پیغمبر دا ورد لیٹو خود دی سر زمان اتفاق نشتی دی چی پیغمبر لٹو لی او دا لازی مانده چی پیغمبر دا دی یو جیب یو تک دو ارزی دا اگه مطلب داشو چگل لٹو لی جب ارزی زید ابن ثابت توائی زیدہ تا ابرانی ازدہ دا یهود جب ازدہ اگه خط را جی اگه تز خط دیکم مال دا اگه جب اندر ازدہ نو دا دی وجه نا ازدہ زید ازدہ کنلاو سو کوئی میاش ہوا سو کوئی اتلس وزیر سو کوئی پیدا اللہ پہ احسان کرو نو دا یو بلا خبر زین کی خود الواری چی اے زیدی ثابت تا ابن کثیر پی نگی پا البدایا ورنی آیا کی چی اغل حبشی ورطا اغل رومی ورطلا اغل عبری ورطلا پینزش تب چی بیورد نو دا ہم یو مزارا وزن پر وطن کی چیر انگریزی ویل جورا اس کو سکنا بخار کہہ دے شی انگریزی ہوئی ہے جو ہر خبر دا نیت تا کہ انگریزی دا پاروے چیز انگریز شم او دا انگریزان وفادا شم نو انگریزی ہوئی حرام دی اس دا کول حرام دی مند دی حرام دی دا تبدیل طریقہ نا کرا شم نظر جی افرز عین اثر کی انما الاعمال فهل عمل اعتبار فنيت بالخوف فنيت براعه أسفل يوبل خبرة صدر محترم يا وزير اعظم يا بلسو غلط خبر كي اول باكستان دي اول پاکستان دے ارس تو ہر سو دا دیر غلط خبر پاکستان سترو پاکستان کو دیزمہ کیتا ہوئی پاکستان دازمہ کا زورشی سنگا دا آخر پاکستان روشی اول اسلام دے قرآن و اسلام دے فتح اللہ اللتی فتح الناس علیہا دا تخویز اکثر دے کو سواد کے برزی روش شما زمان قاضی حسین احمد سے پکتے ہو التمی دا تخویز بلزی کو کل مولودین یولدو علی فطرة الاسلام هر چې پیدا کی مسلمان دی دا زمونږ دا سبق هیری پاکستان ولې جوړ شو اسلام دی خطې ته خو چا پاکستان نه ویلې دا خو هغه دن راغی او د دغه دن راغی موږ راغونډ کړو اسلام که اسلام سره نه وی نو موږ به دا غونډېدو ولې او اسلام څه ته ویلی شي اسلام بنیادي مسله په کتابونو کښې م دا چې کلمه شي نورې خبرې خو د آخري چې دي هغه په کتابونو کښې وایي خو چې څوک کلمه ووایي که نه امرت ان اقاتل الناس حتى يقولوا لا اله الا الله واذا قالوها فقد عصموا مني دماءهم واموالهم مال بدشو زان بدشو الا بحق الاسلام وحسابه على الله دا ډېر ناکار خبره ده او دا ډېر ګمراهۍ خبره ده چې اول مونږ پاکستانیان یو اول مونږ مسلمان پاکستان خو ځکه جوړ شو چې مونږ کلمه د توحید کلمه د شهادت هم ویله هم دا خبرې کوي او دا که تحقیق یې وکړې نو دا ګورې ډېر ناکار اول مونږ مسلمانان یو د هغې نه پس بیا مونږ هر څه چې ویلو یو به دا چې ګور پاکستان شو پاکستان څه مطلب پاکستان خو دغه داسې واوره اسلام څه ته ویلی شي چې جهاد پکې نه وي پرده پکې نه وي نه تا جوړو خو دا تحریک ګورئ اوس نه دی شروع مونږ له انګریزان یو پیغمبر پیدا کړ میرزا غلام محمد وی په دې به دا جهاد ختم دا ان الله اشترا
من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلوا في سبيل الله جندي دائمنا إركا في جهاد السيف حرام زحا كم يوم ما بيصر بلبرا پیدا کی بلبرا پیدا کی بلبرا پیدا کی اهم برا سے علاقہ دا آیتون دا قرآن دا جهاد دا در کول پاڑی ادا دا سطر پردی و دا حیاء دا دا هم در کول پاڑی نو آغا بس پاڑی اسلام ختم شو نبی اسم بار بار وای چې زمونږ جن جن جنت کوم ځای کې دی تحت ظلال السیوف تحت بارقه السیوف توره چې پړقیږي هلته جنت نیزې چې کوم ځای سورې کوي نو هلته جنت او یو صحابي په دې وخت کې چې شهید کېږي او څه کامیابي ظاهر کېږي او نیزې په دې ځای کې منډلې کېږي پوستو رب الکعبه کامیاب یم کامیاب شو زمانی پر رب کعبی قسم مونگ تا خود جہاد سبق دا مونگ چی سترقی کرده دا دا پا دیر سو کال نو زمان خیال داره چی سو کال شوی دا ابو بکر صدیق دو کالا او لس کال دا عمر فاروق او دو لس کال دا عثمان بن عفان بس تقل جہاد زمان دا علی بن ابی طالب زمانه که دا خپل کو جنگون او خبر غیرا شد کرو کاور پیدا شو رسول ترقی شوی دا خدا مونگا چه چام گتلی دی ایران هم گتلی دی او مونگا کابل تا عبدالرحمن سمور را غلی دی دا مو پا دی جهاد گتلی دی او جهاد یوازی دقی تا نوی دا هم جهاد دی قرآن است کول دین است کول دین ما دی عمل کول دا دین تبلیغ کول او پا دی لارکی مشقت برداشت کول ابن قیم وای رحمه الله چه دا سلو پچا کبیر با اسمانونی که وی یو سمع عظیمن فی ملکوت السماوات اسمانونو که آواز کی گی غرش سره غرش سره او امام ستا وی اغوی چه شبه او شکوب پیدا کی گی دا انگریزان طرف نا دا اندوا طرف نا دا بل طرف نا دا دا روٹی لالچ دا دا غدی لالچ دا وزارت لاله د دې برداشت کولې شي د ګور بشي کې سره وجعلنا منهم امين لما د قوم موسى کی امامان کله پیدا شوه چې هغه خوای شته وکان آیاتنا یمون او زمون په یو آیات نور باندې یقین یقین ستولې شي شکونه شبهات لرې او دلایل نسخه کړه بدر کی میں تاسو غالب کھڑے پتور دا خرق عادت مان پتور دا خرق عادت مان بلا اسباب کرے دو اسونا دی وگی سر دو سوا دی اسا سر دو دی ستاش میر دوم را دی 315 بای 14 بای 13 بای او دا اغش میر 1000 تا سر تقریبا او یا اوخان دی اغا سر بیشمیر مفاد دی تا سر سر غزائی سامان نشت دی او دا اغا سر بلا سامان دی نو دا تسم بهم دا ما تا کامیاب کنی پا طریقی تا خرق عادت نو آینده بلا سی بی خوانده نجوڑه گئی و آئید دو لهم مسطات من قوة تیار کئی دا آغی دا مقابلی دا پر طاقت او بیا پیغمبر خدا سن فرمایی الا ان قوة اور رمج مشتل دی پا وقت دا غش و روح المانی والا وی غش پریده و سو اس دو پی بورا نو چی زمانه پا دیگی دارنکی زمانه کی وای نن پا کپلان که میزایل دی نن پا کپلان که دی دا کوشش کوا دا نو چه تا با دنیوی امولو که داسی با دا اسلام نو چه تا با چکم دی بس دا قوای اکثر داسی تقاریر کی گی او زمان دا خیالات بدل گول دی تا خود پخپلا بوی دی اسلام چش تویلشی یو پورا نظام دی مونگا اسلام کرا پا قبر که دن نکو وی دی قبرون که دی او کلی پا جمعاتی پا دعاگانو که دن نکو کلی پا یو بلا مسئله که نو زه اکثر چې سبق وایم نو دا ترجمې کښې نو زه یم د ځان نه به شیخ نه جوړې خا شیخ نه
زه بیا شیخان تقسیم دا د پلانکي شیخ دا د پلانکي شیخ دا پلانکی شیخ دغه بولي شیخ به دا نه جوړوئ د دین یو پوره نظام به دې پوه کړي صحابه کرام خرڅول کړي دي غستلې کړي جنګونه یې کړي دي اسونه یې ساتلي دي نیزې یې چلولي دي تورې یې چلولي دي نه ته خو د صحابو په کرامو وایه هلکه صحابو کرام په قدرت منې نه څنګه عادت وو چې په جومات کې به دعاګانې کوم نه دا ټولې به کوي خرڅول به کوي اغوستل به کوي پیسې به هم ورکوي نو دا هم یو مصریت دره چې نن سبا فتن خو ډېر دي خو د ټولو فتنو جواب قرآن دی الا انها ستقون فتن صحابه وایي په مل مخرج په کومه لار به کې جواب کې وایي قرآن په دې کې تېر شوی تاریخ دی په دې کې آینده ستاسو خبرې دي فیصلې دي او څوک چې فیصلې کوي نو عدل کوي څوک چې خلاف کوي من ترکه من جبار قسم کم ظالم چې قرآن پرې خودو د قرآن عین پرې خودو د قرآن احکام پرې خودو اوس دا د دې تحریک کې خود راپورته شو چې موږ د حدود باندې ځان لري کول غواړو دا اسلام یو سره پیغمبر ته سپکې سپورې وایي خیر دی ازادي ده دا الله مبارک به خبرې کوي او دا به ازادي ده دا خو اسلامي نظام نه دی ګورئ که دا ستاسو زنګیناسي دی اسلامی نظام دی ته وایي چې اسلام څه وایي مولانا مودی او خبره کړې او زمان په ذهن کښې هم دا تله کېدي زه ډېر خو په ذهن کښې نه شلم مسلمان ځان نه شي نو اسلام ځان نه شي مسلمان زما پلار مسلمان اسلام څه ته وایي چې تا ته اسلام کوم عقیده ښیي کوم عمل درته ښیي کوم معاملات درته ښیي کوم اخلاقیات درته ښیي دا دا معاملات دې ورسره کړي وینا سفري ملګری دي دا ټول عمل او د اخلاقو او د معاملاتو ټولو برابر شوی نه دی نو اسلامي نظام نشته دنیا کې سیاست موږ وایو عمر ښودلی دی عمر ته دې قرآن نشته دا چې اوس وایي په یورپ کښې خلکو لا چې یو سړي تنخواه نه وي که نه نوکري نه وي نو هغه دلته خوراک اوس کول انتظام کېدلی شي دا د عمر عمر راځي او په یو کور باندې ماشوم جاړي ماشوم نو وردن نه شي وي د دې ماشوم مور نه شته وي ولې نه شته دا ولې جاړي سینه یې نه خوري سینه نه شته سینه ورته مور نه ورکړي که نه ته مور نه ورکړي یو ساعت تېر شو بیا په جوړا شو بیا وراغی وی ولې وی خو سینه غواړي که نه ورکړه که نه نو په درېیم ځل باندې بیا بیا ته مور یې که ته بل څه وی ته څه خبرې هسې به امیر المومنین دی امیر المومنین فیصله کړې ده چې کوم ماشوم سینه خوري نو د مور سینه خوري هغه ته د بهر خوراک حاجت نشته هغه وظیفه نشته هغه ماشوم ته به وظیفه ورکوو چې هغه د مور سینه خوري عمر وایي ارمان دی عمره ډېر ماشومان دي جوړولي ډېر ماشومان د نن نفس چې کوم ماشوم پیدا شي که نه نو هغه به وظیفه م خوري یو ځل په ایران کې روان دی یو عیسایي یهودي بوډا شوی دی سوال کوي ته پوس ته وکړو غیر مسلمان دی سوال کوي او ورته وایي دېخوا راځه دا خو ناشنا خبر دی چې ځوان وی او ستا د هغې آمدنې نه مونږ ټیک سره سو جزیه م اغوستله او تا نه مونږ پیسې اغوستلې اوس یې ته خوار او غریب شوې نو تا ته به مونږ ته به سوالونه کوي راځه ستا به وظیفه وي غیر مسلمان دی ډوډۍ ورکړې ده وی که د پراته ولې په غاړه باندې خر مړ شي ګټه مړه شي سپی مړ شي د تندې نه عمر به دا خو د اسلام دا فلاحي مرکتونه خو زمونږ نه هغې سبق زده کړو او مونږ خپل سبق هېر کړو په هغې کښې کمۍ هم شته دی ګوره ډېرې زیاتې کمۍ شته دی اول ایمان نشته دی دویم پکښې حیا نشته دی درېیم پکښې غیرت نشته دی خو هغوی پکښې هم دي خو زمونږ نه یې چې کوم شی زده کړی دی نو هغوی خپل کړو او زموږ حکمران ځان له کور جوړوي هلته د هر شاړي کور ستا کور او زما کور برابر دی ستا کور دنګ نه دی او زما کور ټیټ نه دی او زه وزیر اعظم یم او ته غیر یو شان کور نه دی نو دا فلاحي مملکتونه ورته وایي د خلکو د خوشحالتیا نو ډېرې کمۍ خو پکښې شته خو ډېر خوبۍ هم پکښې شته دی نو الله دې وکړي چې موږ د هغه خوبو نه واقف شو موږ امریکې ته لاړ شو د هغې خوبۍ پاتې شي د هغې د کمزورۍ راړو وړي
ګډا شي زمونږ راچو کار بی حیو کوم کار مونږ خپل سبق در شان نو زه په دې وخت کې نو نشم مې تاسو ته ځکه چې خبرې و بیا هم کی بیا هم کی خو زه د خپل دوست په سلسله کې د مبارک باد راغلی دا د روټۍ په دعوت راغلی تاسو دا وینا کوم چې خپل کشران هغې ته هم داسې لارې وښایې سبقونه زده کوی علمونه زده کوی طرقۍ کوی او دا د مبارک باد سبق هغه ته هم ورکوم او نورو کشرانو ته هم چې الله دې مونږ توفیق راکړي چې مونږ د ټولو ژبو د ټولو منډو تړو دپاره کاروبار دا اوس وایي د پنځلسم د شعبان د شپې د بارات د دې په حیثیت کې څه دي اکثر احادیث په دې څه دي لکه کمزور یاد کړه که څوک یې عمل کړي د زموږ علما لیکل کوي چې په کمزورو حدیثونو باندې هم عمل کیدی شي خو داسې لازمه نه چې د شپې رو مونځ کول دي او د ورځې او بعضې په کې داسې مونځونه وو چې داسې مونځ به کوو داسې مونځ به کوو دا ټول بې خونده خبرې ښه دې ثبوت نشته مونځ کوه چې څومره کولی شي د روژې مسله هم په کې شته دی خو صحیح حدیث کمزور دی دا یو حدیث دی مشکات کوم نقل دی غالبا د ترمذی دی مولانا بنوری دغه مولانا محمد شفیع په معارف القرآن کې هم نقل کړی دی سند یې کمزور دی چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم یو ځل مقبرې تللی و بقیع الغرقد ته سبا ورته جنت البقیع مو وایي عایشه به یې راپورته شوې ده او چې ګوري خو نشته دی نو خیال یې را دا به یې مقبرې تللی چې لاړ شپې سو مقبرې تللی وه دعاګانې کړې اوږدې اوږدې دعاګانې کړې او چې راغی نو پیغمبر خدا هغې سره خبرې ستا څه خیر زه بل غواړم په دې شپه باندې الله دا کوي دا کوي دا کوي دومره ګناهونه معاف کوي لکه د بنو کل ګډې او چهرې چې څومره ویښته لري دا دومره ګناهونه نه سي خو دا هم حدیث سند کمزور دی خو عمل پرې کوه خو داسې نه که چا نه کول نو څه خاص او دا اوس چې کومې ډزې کېږي که د دې سند ګورئ د ډزو وړو سند شته مولانا قطب الدین صاحب لیکي د دې مشکات په شرحه کې لیکل کوي چې دا مونږ دا ډېرې رڼاګانې په جوماتونو کې دا مونږ د مجوس هم زده کړي دا د پرامیکو نه مونږ زده کړي العلسان کې شادیبي هم دا لیکي مونږ خو په تاریخ کې د برامیکه خار تېر شوی دی او د علما او دوستان تېر شوي نو هغې په کې دا لیکي پټ شی چې داسې شپې به راغلې نو هغې به وویلې چې هلکه ورو لګوئ جومات کې رڼاګانې ډېرې کوي او دا غی مقصد پکې دا و چې خلک به ور ته سجده کوي موږ په دې خوشحالي دا ډزې کول دا فضول خرچیانې کول او جوماتونه ډېرې رڼاګانې کول دا ټول نه شته خلاف دیوبندیان وایي دا چې کوم بیلا شریف ته بله مسله پکې لاړله موږ په اسلام کې ځان له څه شی رخ کړي نو هغه د ځان نه مسلې به نه راوباسئ بس لنډه خبره دا ده چې د جنت لار دې دو ټکو کې دننه شوې ده فمن كان يرجو لقاء ربه سو کچھ اللہ سر بمیلا فما تبا قلنا و بخیر راشد دی نمبر خدا یا مقوری کلی دی دن تر دن تر فر فر خیل سر دعا یا اللہ فر حس کر دینا چه تو اللہ خان دو تر تو اللہ خان دو تر او شو ورزن نکی دی نور تاوائی چه یا قدیم تر بلاړې اې دې لار الله ته واپس راضیه تن ته خوشاله مرضیه ته خوشاله شي فخري بي عباد في زمان بندګان دې مشه نه جوړ نه تاسو دا عمر دې عبد العزيز په شان دي چې هغه ته رجا ابن حيوه وینا کوي ناس ته وسره ورته رجا مل مانه را به بهر ته وځي چې وته رجا ما بادشاہ درې سنبال کړی فلوانی تریو د تر زامري خو مونږه قبله ته اړه وغه د قبله ته شاکي سترګې کولا او پاتې خوري کولا د کوم زما د چم را دن نکیدو مدا یو لاس په سترګو خو دا یو په خوله خو ده او دا یا په خوله دی یا ایت النفس المطمئنه ارجع الى ربك راضیه مرضیه فخلی فی عبادی وادخلی جنتی اسلامی حکومت کا وغا
غټ سړی جوړ شه، خو د دې دین په لاره کې د پیغمبر خدا لار یو هر څه چې کې ان صلاتی و نسکی و محیا، هر څه چې کې د چا دپاره د خدا دپاره. دویم په هر معامله کې ګوره چې خادی کوې نو څنګه پیغمبر خادی کړی وه، غم کوې نو څنګه یې غم کړی و. موږ دغه نه او چې کله کله د خادۍ وقت راشي وي دا زموږ عادات دي، که د غم حالت راشي وي دا زموږ عادات دي. دا د من لرې کول غواړي، او دا به څوک کوي، دا به بل څوک کوي، ته به ورته ګورې اله نه، دا به ته کوې، دا چل به ته زده کوې چې دا دوه شرطه دي. ابن کثیر په دې سورې بقره کې هم دوه عظوي مقامات نقل کړي، په دې ځای مې راغلي دا دوه شرطه دي چې څه کوې د الله دپاره او چې څه کوې د پیغمبر خدا په طریقه، نو بس د جنت ټیکهدار هم ته. که دا در پکې نه وي نو قصه خرابه ده. نو الله دې وکړي چې زموږ دا مدارس، زموږ دا ذمواران موږ ته دا سبق راکړي، او موږ ته د خدای توفیق راکړي، او موږ له دې د مخالفینو په اعتراضاتو باندې د جواباتو موقع راکړي، او الله دې موږ توفیق راکړي. او دا څنګه ترقي پکار ده چې څومره ترقي کېدای شي د دین په لاره کې، او دا نیت وساته چې هر څه دې زده کړم د دین لپاره. نو انشاءالله صفحه کار کې ثواب دی، په هر معامله کې ثواب دی. واخر دعوانا دعا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم اهدنا وهدنا وشاهدنا وغفر لنا وارحمنا وهدنا. اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا وغفرنا. ربنا ولا تحمل علينا إثما ما لا قوة إلا بك، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا من الكافرين. دټولنا اول خوزو شمس الحق صاحب ته مبارک باد ورکوم، د کتاب او د مقالې په لیکلو باندې. بیا ستاسو د دې دین سره محبتو، د هغه سره محبت، د نورو د موسر محبتو، د دې ستاسو شکریا ادا کوم. الله تاسو په دنیا آخرت کې محمد الله ناجوته. الله پاک دې مولانا عبدالودود زموږ دوست دی، مشر دی. الله دی صحت نصیب کی، الله دی زړه نور نور شفا نصیب کی، الله دی مال شفا نصیب کی، الله دی زړه نور شفا نصیب کی، الله دی زمونږ پاکستان کې اسلامي نظام راولي، الله دی دا صدر دی جنت طرف ته مایل کی، پیغمبر خدا طرف ته مایل کی، زمونږ وزیر اعظم دی الله طرف هغه ته مایل کی، الله دی امریکا او دا هغه د خوالي ویلو